راځئ چې نن مو د انسان سترګې ته ورننه کړمه او دې کې یوه بیماري ده چې نن سبا په سوشل میډیا باندې د دې نوم ډېر اخیستل کېږي، نو ځکه زه تاسو ته دغه بیماري ښودل غواړم چې هغې ته ویلی شي CRVO سینټرل ریټینال وین اوکلوژن. دا بیماري څنګه لګي دلته او څه اثرات یې څه دي؟ راځئ چې د انسان سترګې ته ورننوځو. دېخوا ګورئ دا ټوله سترګه ده، دا پکې رګونه دي، څه رګونه زړه نه وینه راوړي ده او څه رګونه داسې دي چې هغه به د سترګې نه واپس زړه ته وینه وړي. د دې ځای نه شروع شئ، دلته کې ټول کښېنئ. دا چې کوم راپړسېدلی غوندې ځای دی دا دې ته ویلی شي کورنیا. ورپسې چې دا کوم شین ځای دی دې ته ویلی شي لینز. ما درته څیزونه اسان کړي دي. لینز دی، شیشه پکې لګېدلې ده. دلته کې که ته اوس چاته ګورې، یو سړي ته ګورې، نو دغه تصویر ستا د لینز په ترو باندې ننوځي سترګې ته او هغه ځای ته به ځي، دلته به راځي دغه تصویر. خو تصویر به راځي الټا، انورټډ تصویر به راځي. لکه که زه دې ته ګورم، داسې زه دا سړی دی، زه دته داسې ګورم په دې سترګه باندې، نو تصویر به دلته کې داسې جوړیږي، دلته انورټډ تصویر به جوړیږي. چې ته څه شي ته هم ګورې نو په دې ځای چې کوم تصویر جوړیږي نو دا به الټه جوړیږي. دې لینز نه چې په شاته لاړ شي، دا علاقه ټوله اوبه ده، دلته کې ټولې اوبه پرتې دي. دا زموږ دا سترګې چې ډډې دي په دې کې اوبه دي. دغه اوبو ته ویلی شي ویټریس هیومر. د دې اوبو ډېر اهم کار دی. یو خو دا شوک ابزاربر دی، ځکه په دې سترګه باندې زور وکړم یا داسې څه چل وشي او سره څه ولګي راولګي، نو دې علاقې ته زور نه راځي، د ټولو علاقو ته زور نه ځي، ځکه چې زور دلته کې اوبه برداشت کړي. نو دا شوک ابزاربر دی. بل په دې دیوال د پاسه یو مازغه پراته دي اصل کې چې هغې ته ریټینا ویلی شي. دا خبره یاد ولرئ، ریټینا اصل کې د مزغو حصه ده. دا نیورل ټیشو دی ریټینا. دا داسې مو وایه چې دا صرف خالی رګ دی، دا مزغه دي اصل کې. پروسس به ټول دلته کې ریټینا کوي، د لیدل، میسیجونه پاس کول مزغو ته، دا به دا ځای کوي، دا سور ده، دا ټول ریټینا ده. نو دغه ریټینا بچ کړي د چا دی اوبو. که چیرې دا اوبه دلته کې نه وي یا اوبه ډېره سختې وي نو بیا به دا ریټینا هم زخمي کېدله. نو ریټینا یې په دغه دیوالونو پسې شخه کړي ده، دغه هلته یې دباو کړي ده. دا تقریبا 10 قسم ته صادرې دي دلته، او په دې کې مختلف قسم ته سیلونه پراته دي، روډز، کونز، بای پولر سیلز، ګینګلیون سیلز، ټول پراته دي په دې علاقو باندې، په دې ریټینا کې دننه پراته دي. چونکې دا ډېر مضبوط آرګن دی، د دې خپل ډاکټر وي، هغې ته ریټینا سپیشلیسټ ویلی شي، یو اپتلمولوژیسټ وي د سترګو عام ډاکټر، یو اپټومیټریسټ وي چا چې BS کړی وي په اپتلمولوژي کې. خو د ریټینا دپاره بیا خپل سپیشلایزیشن وي. د دې رګ دپاره، د دې صادر دپاره به 2-3 کاله نور لګوي، سپیشلایزیشن به کوي، بیا به ورته ریټینا سپیشلیسټ ویلی شي چې هغه کار وي صرف دا ځای سکتل، د دې ځای علاج کول. نو چونکې دا ډېر کمپلیکس آرګن دی، کمپلیکس ټیشو دی، نو د هغې د وجې دې ته الله تعالی ډېر مضبوط نظام کړی دی د وینې دپاره. د دې نه به وینه ځي، ګنده وینه او صفا وینه به ورته ریټینا ته راځي، داسې هم او داسې هم. او دې کې اصل کې ګینګلیون سیلز پراته دي، مازغه دي، نیورونز پکې پراته دي. که دغه نیورونز درنه ډیمیج شولو، خراب شولو، نو بیا د دې ریکوري ډېره په مشکله باندې کېږي، ځکه چې موږ ویلي دي چې د نیورون بیا ریجنریشن نه کېږي. د دې ریټینا یوه حصه ده چې هغه دا ځای دی، دې ته ویلی شي میکولا. دا چې کوم فل ایچ ډي تصویر جوړیږي، لکه زه دغه ته ګورم، دا اوس موبایل دی، فل ایچ ډي ماته ښکاري، ښه صفات تصویر ماته ښکاري. دا دروازه ده، دغه لایټ دی، دا کتاب دی، دغه لیپټاپ دی، دا ټول ماته ایکټیو ایچ ډي تصویران ښکاري ماته. نو دیټ از جسٹ بیکاز آف د میکولا. دې ځای کې کلیریټي دلته ایمیج کلیریټي، فل ایچ ډي تصویران په دې میکولا کې جوړیږي. په دې میکولا کې دننه به یو بل ځای دی چې هغې ته فوویا ویلی شي. فوویا دا بیا ډېر زیاته کلیریټي ورکوي د تصویرو. لکه ګوره داسې که زه ووایم چې دا ما سره دغه سترګه ده، په دغې باندې لینز رڼا ما ته راننوځي، زه سامان ګورم، دلته لینز لګېدلی دی، نو دننه لکه زه به دا کپړه په باندې د پاسه کېدم، خو داسې ووایي چې دا کپړه ما د دننه نه کېښودله، ځکه چې ریټینا دننه پرته ده، نو داسې په باندې ریټینا پرته ده. نو په دې ریټینا کې به ټول پروسیسینګ کېږي د دغې تصویر، او دغه تصویر چې څه شی هم دی هغه به په دې علاقې کې دلته په دې میکولا کې پروسیس کېږي او فل ایچ ډي
تصویر په دې ځای کې جوړیږي. او دا هم یاد ولرئ چې ریټینا 2% ایریا کور کړې ده د سترګې. اوس راشئ د سترګې رګونو ته. سترګې ته یو رګ راغلی دی، د زړه نه صفا وینه راخستې ده، خوراکۍ راخستې ده، زړه راستولې ده. دغه وینه ټوله په دې سور رګ کې روانه ده. نو دې سور رګ ته ویلی شي سینټرل ریټینال آرټري. او یو رګ دی چې هغه د سترګې نه وتی دی، زړه ته روان دی، ګنده وینه یې راخستې ده، استعمال شوي وینه یې راخستې ده د سترګې نه او وړي زړه ته. نو دې ته ویلی شي سینټرل ریټینال وین. خدای مګه دا رګ کې مسله راله، دا رګ بند شو، پوستکی رالو په دې ځای کې، دلته کې پوستکی جوړ شو او دا رګ بند شو. نو بندېدو ته ویلی شي اوکلوژن. اوکلوژن بندېدل، بلاک کېدل. نو که چیرې سور رګ درنه بند شو نو بیا ورته ویلی شي CRAO سینټرل ریټینال آرټري اوکلوژن، مرکزي د سترګې سور رګ بندېدل. او که چیرې د شین رګ درنه بند شو د ځای کې چېرته کې څه مسله راله نو بیا ورته ویلی شي CRVO مرکزي د سترګې شین رګ بندېدل، سینټرل ریټینال وین اوکلوژن. چې کومه مسله تاسو په سوشل میډیا باندې اورئ هغه دا یوه ده CRVO. دغه CRVO کې اوس ګوره دې ځای کې راله مسله چې کله دلته مسله راله نو دې رګ خو وینه وړله که نه، او دلته کې پوستکی جوړ شوی دی، رګ تنګ شوی دی، بند شوی دی، یا پوره بند شوی دی یا نیم بند شوی دی، خو مسله پکې راله. نو دلته کې دا شاته چې څومره هم وینه وه داسې روانه وه، د دې نه هم روانه وه، دلته هم روانه وه، داسې روانه وه، واپسي کوله که نه، هغه واپسي کې سستي راله، نشي واپس کېدلی ځکه چې مخکې بلاک دی، ګاډی ودرېدلی دی مخې ته. دا وینه چې په دې شنو رګونو کې ولاړه ده نو د دې ودرېدو د وجې په دې ریټینه کې دننه یو حالت جوړ شو چې هغې ته ویلی شي هایپوکسیا. هایپوکسیا حالت رالو په وینه کې په دې ریټینا کې. اوس د دې ریټینا نه زه 2 سیلونه راخلم، فار ایگزامپل ګوره د دې نه زه یو سیل راخلم، دا والا یو سیل مې راواخستو، یو ته نه بل راخلم، دا والا بل مې ته نه راواخستو. نو چې کله دې سیل ته اکسیجن نه میلاویږي، دې سیل کې فالتو مواد ډېر زیات دي ځکه چې هغه وځي نه، ځکه چې دا شین رګ بند شوی دی. نو دلته کې هایپوکسیا کنډیشن پیدا شولو او د دغې هایپوکسیا کنډیشن د وجې اوس به دلته کې یو سړی را بیدار شي چې هغې ته ویلی شي HIF هایپوکسیا انډیوسیبل فیکټر. دغه HIF په دغه ریټینا په دې سیل کې دننه نیوکلیس ته ننوځي او په دې نیوکلیس کې به دننه یو سیز یو جین اکټیویټ کی، هغې جین ته ویلی شي VEGF ویسکولر انډوتیلیل گروث فیکټر. دغه VEGF به اوس بهر راوځي. دا ویسکولر انډوتیلیل گروث فیکټر چې څومره هم جوړ شو په دې ریټینل سیلز کې دا به اوس بهر راوځي او د رګونو ته به ننوځي، د انډوتیلیل سیلز ته به ورننوځي په دې رګونو کې او د دوی پرمیبیلیټي به سیوا کي. فار ایگزامپل که دې رګ 10% سامان پرېښودلو که نه نو اوس به 50% پرېښودي یا به 40% پرېږدي ځکه چې VEGF ورننوتو. او چې کله دی دومره دا اجازت سیوا کی دا رګونه نو د دې نه به ډېرې زیاتې اوبه ووځي، دې ځایونو کې به اوبه وشي چې هغې ته ویلی شي ایډیما. او په دې کیس کې زیاتر چې کوم ایډیما کېږي هغې ته د میکولا ایډیما ورته کېږي، میکولر ایډیما. او تاسو ته ما ویلي وو چې میکولا څه شی کوي؟ HD تصویر جوړی، HD لکه زه دې ته ګورم بالکل ماته صفا ښکاري دا بوتل. خو که چېرې دا میکولر ایډیما وشوه په دې ځای کې چېرته اوبه رالې ځکه چې د VEGF راوتی دی او هغه اوبه رایستې دي د رګونو نه، نو اوس به ماته دا بوتل خړ خړ ښکاري. نو بلرډ ویژن، خړ خړ نظر به مې خړ شي. ښه په دې CRVO کنډیشن کې په دې شین رګ کې که مسله راله نو چونکې دې کې وینه سسته روانه ده او واپسي کوي وینه، نو کیدای شي چې تا ته څه ناڅه موقع درکړي یا ټیم درته درکړي ته ځان ریکور کې علاج وکړې. خو که په دې سور رګ کې مسله راله، په دې که چېرې دا مسله راله CRAO که چېرې دا مسله راله نو چونکې دې کې ډېره تیزۍ سره وینه روانه ده، د زړه نه خوراکۍ راخستې ده، اکسیجن یې راخستی ده، منرلز یې راخستي دي، الکټرولایټس یې راخستي دي او روانه ده وینه او ټوله سپلای کیږي دلته د دې سور رګ د وجې. که چېرې دا رګ بلاک شو نو بیا ویژن لاس د نظر تلل زر وي، دا بیا دومره موقع نه درکوي. او بل دا چې پینلیس ویژن لاس وي، خو تا ته به درد هم نه محسوس کیږي. درد به درته ولې نه محسوس کیږي؟ ځکه چې په ریټینا کې پین ریسپټرز نشته ده، په ریټینا کې پین ریسپټرز نشته ده، د درد د محسوس کوو والا دروازې په ریټینا کې نشته ده، دا په مزغو کې هم نشته ده،
په مزغو کې ګوره تا ته درد نه محسوس کیږي. موږ باندې چې کله د سر درد راشي دا د مزغو درد خو نه دی، دا خو د مزغو نه غیر چاپیره چې کوم ټیشوز پراته دي، میننجز دي، چې کوم کرینیل نرز دي یا د سکل والا مسلز دي، دا خو د دغه ټینشن راغلی ځکه سر مو درد کوي. په مزغو سیلونو کې آس پاس خو نشته ده، نوسیسپټرز خو نشته. که چېرې دا هم د الله تعالی یو نعمت دی، که چېرې ستا په مزغو کې نوسیسپټرز وی، پین ریسپټرز د درد د محسوسو والا د ریسیو کوو والا دروازې وی، نو اوس به هر سوچ باندې ستا په سر باندې درد و. که سټډي دې کوله په سر باندې درد و، که خبرې دې کولې په سر باندې درد و، که چېرته سوچ کې بتلې په سر باندې درد و. په مزغو چې څه قسم ته اکټیویټي کوله هم بس مزغو به درد کولو بیا. نو مزغه د لاندې جسم درد کابو کوي، خپل د درد سره هیڅ کار نشته، درد پکې نه محسوس کیږي په مزغو کې. نو دغه کسي دلته په ریټینا کې هم درد نشته ده ځکه چې دلته هم نوسیسپټرز نشته دی. نو دغه ویژن لاس چې کوم دی، د نظر کمیدل یا د نظر ختمیدل، په دې کې به تا ته درد نه محسوس کیږي خو نظر به دې لاړ وي ځکه چې دلته کې په سپلای کې مسله راغلی ده، یا په دې ځای کې مسله راغلی ده یا په دې ځای کې مسله راغلی ده. اوس که چېرې یو انسان ته په دې ځای کې مسله رااله، شین رګ کې بلاکیج راغلی دی، یا پارشل بلاکیج دی یا فل بلاکیج دی، پورا بلاک دی یا نیم بلاک دی، خو مسله پکې شته، نو بیا د دې لپاره علاج ډېر ضروری دی او فوري علاج پکار دی. او چې کوم ریکمنډډ علاج دی په دې ځای کې، نو چونکې VEGF ډېر زیات راوځي، نو انټي VEGF ستن به لګول غواړي. دلته انټي VEGF دا ستن به ولګوي ځکه چې دغه شی بندول دي، چونکې دا د دې د وجې انسان ته ایډیما کیږي، اوبه کیږي په دې علاقو کې، هغې اوبو د وجې نظر خړ شي. ورسره دا یو بل کار هم کوي، دا نوي رګونه هم جوړوي، هغې ته نیو ویسکولرایزیشن ویلی شي. نیو ویسکولرایزیشن دا د څه د وجې؟ دا د VEGF د وجې. او چونکې دا ډېر فرش رګونه دي نو د دې بلیډینګ زر کیږي، فرش رګونه دي، تازه رګونه دي، نو دا زر شلیږي. نو دغه نیو ویسکولرایزیشن دپاره لیزر وغیره بیا کول وي، او دغه VEGF دپاره ستن وهل وي چې کله دغه VEGF ته بندول غواړي. ورسره سیسټمیکلی انسان ته هم کتل وي. سیسټمیکلی به ګوري چې انسان کې دننه چېرته کې بلډ پریشر خو نه دی، که ووایې نو دغه راکمول غواړي. اوس د بلډ پریشر د وجې دلته کې د کیپیلریز شلیږي، اکثر هیموریج کیږي. یا انسان ته ډایبیټیز دی، نو د ډایبیټیز د وجې ریټینوپیتي کیږي، دغه رګونو کې سټیفنس راشي، سخت شي دا رګونه، نو دغه ډایبیټیز راکمول غواړي. یا چېرته کې سموکینګ دی یا ګلوکوما دی، نو هغې د وجې هم دا رګونو کې بندش راځي. نو سیسټمیکلی هغه مسلې هم کابو کول دي. دلته کې انټي VEGF وهل دي او نیو ویسکولرایزیشن دپاره لیزر وغیره کول دي، او انسان په دې حالاتو کې بچ کول دي. نو دې ته ویلی شي CRAO CRVO، سور رګ بندېدل یا شین رګ بندېدل. مسله په دواړو کیسونو کې ده، نظر په دواړو حالاتو کې تللی شي. ورسره دا هم واورئ چې کله هم ته داسې یو څیز ته ګورې، نو د ریټینا نه د دې علاقو نه به دلته کې د آپټیک نرو په ترو باندې مزغو ته به را سیګنل ځي. خو درته پته شته چې د دې سیګنل سپیډ څومره دی، په څومره تیزۍ سره دا سیګنل ځي بره. لکه ته بهر هر څه ګورې که نه، اوس دا ټیبل هر څیزونه ګورې ټول، دا سپیډ څومره دی د آپټیک نرو نه برا مزغو ته، دا سپیډ څومره دا دی 270 مایلز پر آور. شعیب اختر چې کوم بال ویشتی دی د کرکټ په تاریخ کې د ټولو نه تیزترین بال شعیب اختر ویشتی دی، هغه دی 100.23 MPH دومره. مطلب دا دی چې څه د پاسه 2.5 شعیب اختره بالونه راوغورځوه، هغې سپیډ سره دغه سیګنل ځي 24 غنټې دا سیګنل یې په دې آپټیک نرو په ترو باندې برا مزغو ته، چې ته څه شي ته هم ګورې دغه سیګنل به دلته کېږي، نیورونل فایرنګ به کېږي دې ځای کې. مهرباني.